ز بیان نکم یو دو خبر کوم لگ یو کال نمخ کی یو عالم وفات شوه ده مولانا اظهر ولی خان سے آغا یو ورځ د خپل وفات نمخ کی د بخاری شریف آغا سبق طالبانو توی وی بچو ما تیرش په خوب ولیدا فرمای ز وفات شوه ما او زما جنازه وشوا قبر کی خودم فرمائی خاور را باندې واړولا ګټه رب سکی خود خاور را باندې واړولا چې ګور ما یو دو کسان رااله انتهایی نورانی قسم خی طرف تکې ناستا انتهایی زیات نورانی قسم ګس طرف تکې ناستا چې ګورم یو دو کسان را روان دي لاس کې کاغذونه دي دی ور پاسه دا آغی تے خبری اکڑی لکلیو تا اکڑو واپس شو تپوس میں تے نوکا دا سوکو وی دا غدو پرشتی وی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دو پرشتی قبر کے رازی داغی نمون حدیث مبارک نکیر و منکر راغلی دی درید تپوسو نکی فرمائی آغا پرشتی وی خو منگول جواب ورکا تا تزورت رانغے دا خی طرف تا چکم کس ناس دے نورانی و خیستا ماوی تسو کی وی زستا غد سار منزما چی دیر احتمام سرد کڑے ما دا سار منزما دا اعمال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی خی طرف تا و گس طرف تا سر طرف تا و خبو طرف تا دا اعمال باقی دا ولاڑی دی گس طرف تا چکم کسراغیو کی ناستا دا تماوی تسو کی ویزاغ قرآن دا اللہ کتاب امچیز ما آواز دی تمام دنیا ترسولے رے زاغ قرآن ما ننداغ قرآن ختم نشبی دی جلال الدین سیوطی رحم اللہ فرمائی یو حافظ سب دے داغ والد وفات شوی وا دے بد والد قبر لراتا داغی خاتم دا قرآن تلاوتو کا بیا با واپس شا دا کم چه عالمان دی کم حافظان دی کم دا علماء سر تعلق دے دیخ پل مور پلار پی جنی دیخ پل مشران پی جنی چاچ دا قرآن سر نسبت نشتا دا علماء سر نسبت نشتا اکثر داسی چه دا خپل مور پلار حق نپی جنی دا والدی قبر لوراغی تلاوت بیو کا یو زلی دا مور پا خوب کی ولیدا زما بچیا چه زما دا قبر خواتا کل تلاوت کی نو پورن تلاوت مشروع کوا مور ولی وی تچه کل دا قرآن تلاوت شروع کی دا دی خلین دا سر نازل کرد انور نچر نازی زستا ملاقات نشم کولے زمار د خپو سره لګ ودرېګا چې زد ملاقات کم بیا د قرآن تلاوت شروع کا دا د قرآن د حافظ مردا دا د قرآن د عالم مردا دغه تربیت باقیرا دی بچو تا مدرسو کی ورکولی کیگی دغی بچو تے تربیت ورکڑے دے دغی بچو تا پٹکے پسر شا دا پٹکے چتا سوی نئی دا عام کپڑا ندا دا پٹکے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیام علیہ السلام پٹکے پسر کڑے دے صحابہ کرام تے پسر کڑی دی او فرمائی لی دی العمائم تیجان العربی پٹکی دا عرب تاجون دی تاج با بادشاہ پسراو او دا قوم او قبیلی سردار او مشرب پسراو دا عرب نظام قبائلیو آغا دا عزت نخا نندغ بچو تا پسر شوینا دا بچی دا دی قیمتی دی مور پلار قیمتی دی بختور دی